طب نقسم الاشعار ولا بقى منشي كارسون بابا يفران تخفت خانان ادن براج کرو يفران تخفت خانان ادن براج کرو امانداری بے امانان ادن براج کرو امانداری بے امان ادن براج کرو هر میدان کی پتا تور سر جنگ کرو هر میدان کی پتا تور سر جنگ کرو مسلمانی پا کافران ادن براج کرو مسلمانی پا کافران ادن براج کرو تا هر زائی کی نور کرے قربانی دا دو بندیان یوشی آدان ادن براج کرو خو جوت تو میدان ته ولاړ یې خو جوت تو میدان ته ولاړ یې عالمان یې یهودیانو باندې راج کړو عالمان یې یهودیانو باندې راج کړو د ادم بابا بچیان کمزوري نه وي د ابلیس به یې بچیانو باندې راج کړو تل نو نن او د غیرت تعلیمه کړو که دی ننګه د انسانو باندې راج کړو امتیان ننګه د خپلو محمد یو ځکه ننګه قبلیانانو باندې راج کړو ځکه ننګه قبلیانانو باندې راج کړو زه اوس شاعر انقلاب جناب حضرت مولانا سازید مراد صاحب او جناب حضرت مولانا عرفان جعفر فکانی صاحب ته دعوت ورکوم چې هغه راشي او ورسره د سترګو په ټکر زړه درمیان جناب شاعر انقلاب سینګار مراد صاحب هغه هم تشریف فرما د تاسو په مخ چې جذباتي اشعار وایي جهادي اشعار وایي نو تاسو ټول د احباس ته چې ناتوانان د داد ورکوو هغه په داد باندې خوشحالېږي نو دوی تاسو نه څه مطالبه کوي د هغه مطالبه پوره کوو به د ناتوانان خوشحالي او د جلسه نه داسې دوام لري نو یې نارو جواب راکړو نارو تکلیف نارو تکلیف جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام نو چې تاسو موږ ته ان شاء الله یو جهادي تورونه وړاندې کوي جناب سنگار ملک صاحب ماشاءالله مومن مولوی صاحب تاسو ته زیات تر وړو تاسو ته خط ته وړو نو پر تاسو هر په کوستو وړم کورم وطن صاحب ما په نن سره ځل نه کوي خو یو چې تاسو په خپل ځای کې پیسې ورته په ځای کې ټاکلې ده ډېر ولې چې دندره ډېر مکه وا خبره اصرار ملک صاحب ډېر ولې چې دندره ډېر مکه وا خبره بډو کری سستر دا وره ډېر مکه وا خبره امریکا ته اشاره ده او ته افغان لرې ډېر له لعنتی شول کافر سب زلی خان صاحب دا افغان لرې ډېر له لعنتی شول کافر زار به هم شول بربر ډېر مکه وا خبره او ته ځان ته امریکایي ما ته سپل غوندې متاش زبه وایم تر ته کور ډېر مکه وا خبره او چې سما غیبت ته وکړه خدای مې سرم آزاد تر کړه حضرت مولانا نعمان ته تر خل رسان چې سما غیبت ته وکړه خدای مې سرم آزاد تر کړه شول زنده پر غره ډېر مکه وا خبره او اوس ته ټول او د زبره چې څه خط مش په سنګر کې په اوجه باندې لانچره ډېر مکه وا خبره او خدای ته څنګه که غریب یې سندرغار یا را معلوم یې لمستی وایه سندرې ډېر مکه وا خبره او سینګار پېژنې استاز ده ترنم که شاعر کو سجد مراد خلمی صاحب سنگار پیزن و استاز دا ترنم که شاعر کری تو سنگار تکڑ خبر دیر مکر و خبر عرفان جعفر حقانی صاحب تو سنگار تکڑ خبر دیر مکر و خبر دیر مکر و خبر دیر مکر و خبر دیر مکر و خبر دیر إياك نال طالبا ما سبب اشتد بزر سرا دير استرج در فسد وتسرين ضغط الزان تسكن ترارا مظلوم ملت دے کڑے تر جمیدے یا پیاری جرشی تنرے کنگرہ نیولے وان
سرا فما تیر کرما سینے پریک دا پسڑو نہ دے قبضے دے یا نرک لوکیا نہ کس لڑوئی شمس کا مرد پر دن پسنا کشن میں او لے ہمیں تس کی نسکور کافلے دے ایک ساچ زرد فتا باند خواستانا خوبتا میں ہمار رنگین ترا Zero.
زلفين مريقتا رندا فاتر زاكله وسن من شريكتا تميه زوني تالك بلا غريستان ما شاء الله تكون كلبا وما زهل قلب جالا وما زولت البجامة زموت جرق لبزروك طالب يا رب سنوك طالب يا رب سنوك وعدرا بطير زند بكرار دين قلاب سلام بك دين قلاب سلام بك ما شاء الله لما زال القلب جانا نربان دختلت نريدا زدا عمر مريدا زدا عمر مريدا خطبة رزيد ماسكا غانا ماتي زنزيدا غلا ميدا ماتي زنزيدا غلا ميدا ما شاء الله ما شاء الله.